معززو محترمو مسلمانانو رونو زمونږ استادو د کامیابی لپاره الله پاک قرآن عظیم الشان رالی غلی دی چې په جناب نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم باندې دوی ښکالا پنځم میاشتې او سوار لس ورځې کې الله پاک نازل کړی دی د حضرت جبریل علیه الصلاۃ والسلام په ذریعه سره. کامیاب انسان هغه دی چې د دې قرآن مطابق په دنیا کې زندگی تیره کړي، دا انسان به دنیا کې هم کامیابی او دی به آخرت کې هم کامیابی. زمونږ دا پر صغیر پاک وهن کې عالمگیر بادشاہ دا تیر شوی دی، یو ډیر دیندار انسانو هغه پلار په جیل کې اچولی و، خو بیا دا کوشش کوو چې زما دا پلار به زه په څه طریقې سره خوشحاله کړم. نو هغه خپل بچي قرآن ته کینول چې دا قرآن ازده کړي، نو زما دا پلار به خوشحاله شي ځکه چې هغې په قرآن په زده کېدو به خوشحالېدل. عالمگیر باچا بچو قرآن شریف یاد کو په یادو باندې قاصد ته وی لاړ شه زما پلار ته ووایه چې ستا نوسو د عالمگیر باچا دوه بچو قرآن شریف په یاد باندې یاد. قاصد چې لاړ هغه ورته ووي، نو پلار یې اس التفات هغه ته ونه کړو، وی یادې به نو زه پرې سکوم. هغه چونکې د هغه نه خفه و، قاصد راغې عالمگیر باچا ته دا خبره وکړه. عالمگیر باچا په خپله قرآن شریف ته کېناست او سره د سلطنت او سره د بادشاهۍ قرآن شریف په یاد باندې شروع کړو او په حفظ باندې شروع کړو او ټول قرآن شریف سره د مصروفیات او سره د سلطنت نه کارونو او د حکومت د کارونو سره سره ټول قرآن شریف په یاد باندې یاد کړو. بیا قاصد ته وی چې لاړ شه او زما پلار ته ووایه. چې قاصد لاړ نو د هغه پلار ته وی چې ستا زوی عالمگیر باچا قرآن شریف په یاد باندې یاد کړو. عالمگیر باچا پلار شاه جیان باچا ډیر زیات خوشاله شو او دې سړی له ډېر خوشاله نه زیرې ورکړو. دا قاصد ته تپوس کوي چې زه مخکې راغلی وم او تا ته ما ویلي وو چې د عالمگیر باچا بچو قرآن شریف په یاد باندې یاد کړو، نو ته هغه وخت کې د خوشحالۍ اظهار نه کوو او اوس د خوشحالۍ اظهار کې دا ولې؟ نو هغه ورته وی چې هغه د عالمگیر باچا بچي وو، د هغې فایده به هغه ته ملاوېده او عالمگیر باچا زما بچی دی، لہذا چې د قرآن شریف یاد کو د دې فایده براه راست اوس ما ته ملاوېږي. مور او پلار ته به چې کوم دې تاج پوشی کیږي، لہذا فایده ما ته ملاوېږي، زه ځکه خوشحاله شوم چې د عالمگیر باچا خو ډېر نیک سړی و، چې دا پلار یې ولې په جیل کې اچولی. دا هغې یو بل داستان دی. پلار یې ځکه په جیل کې اچولی وو چې شاه جیان بادشاہ په دې حکومت کې یو پیر صاحب وو، شمس الدین ترک صاحب. هغه شمس الدین ترک صاحب سره 10,000 مریدان وو او هندوستان ته راغی، خو د خلکو د هغه سره ډېر زیات مینه محبت وو چې پیر صاحب راغلی دی او ډېر نیک انسان دی.
نو خلق ته بیعتونه به هم کول او دا غلب دعاگانو لبتلل او دا اصلاح کوشش بکو شاہ جان باچا تا چی پتو لگی دا چیر دا پیر سے پھوڑی را چرچا دا او دیر خلق ور سر محبت کئی نو اصن چی زمان حکومت وان خلی نو خپل وزیر اعظم آغای چکم دی مولانا اسعد اللہ سے بولی گو ویلاڈ سے دی پیر سے اپنے تا پوسو کا چتا دا ہندوستان دی زمکی تا صدا پارا را گلی مولانا اسعد اللہ سے شاہ جیان باچا دا آغا وزیر اعظم آغا لار او دا پیر سے اپنے تا پوس کئی او دا ورتوئی چیزا شاہ جیان باچا را لے گلی ما وی خواہ شاہ جیان باچا را لے گلی وی آوی دا صدا پار را گلی وی آغا دی دا پر را لے گلی ما دا پیر سے اپنے تا پوسو کا چی دا ہندوستان دی زمکی تا دی دا صدا پار را گلی پھر سے اپنے رو خیار سڑے ہو پویا سڑے ہو آغا ورتوئی چی شاہ جیان باچا تا ہوا یا چی زستان حکومت ناخ لما آو نا چکم دی دا ما دا خواہش تا چی حکومت چلولو لہذا زخ خپل چکم دی ذکر و اذکار کم اللہ پاک یادو ما تخپل کار کوا حکومت کوا او زب اخپل کار کم اللہ پاک بیادوم او دی مریدانو اصلاح کوشش بکوم دا عوام الناس او دی مسلمانانو دا غید اصلاح کوشش بکوم زما دا نور سا سر سا کار نشتا و نور سا کار کی غرض لرم مولانا اسعد اللہ سے براغی شاہ جیان باچاتے دا پیر سے سوال جوابو و بیا هم د پیر صاحب دا شاہ جیان باچا پزل کی د پیر صاحب نه یرا محسوس اولا سواخ پس بیا شاہ جیان باچا دا خپل وزیر اعظم راولے گو او وی پیر صاحب ته وایا کچری ته حج لتل غواړی نو چې زستا خرچه برداشت کوم او حج لدی ولېږم مولانا اسعد اللہ سے براغی وزیر اعظم سے براغی و پیر سے تیوے چی شاہ جیان باچا را لے گلے ما پیر سے بورتے چی صدا پار را لے گلے وزیر اعظم سے بورتے چی زدید پار را لے گلے ما چی پیر سے بنا تپو سکا چی دی حج لتلل غواڑی نو چی زی خرچہ برداشت کما و بے لے گم پیر سے بہتے ہوئے چھے زد آغا پا مقصد بانے پوئے ما حج لنے لے گی خو مقصد داری چھے زمانہ دا زمک خالی کئی دا ہندوستان چھے دی بتا دی جانا کل ازی لہذا زد آغا نا حکومت اخل مناو دا آیا ردے نا محسوس ای خو حج لنے دتلو ارادہ نوا کچر شاہ جیان باچا وئی او ما حج لنے گی زمائی او شرط دے کدا شرط قبلی خو بیا با حج للاڑ شما او کدا شرط نقبلی نو بیا حج لچکم دے بیا نزما اگور توی چی بس ٹک تا زبستا دا شرط شاہ جیان باچا تاویا وزیر اعظم سے بلاڑ شاہ جیان باچا تاوی چی پھر سے تمہیں استا سوال جواب اور اسو پھر سے وہی چھے حج لزما خو زما یو شرط تھی کدا شرط شاہ جیان باچا قبلی نو بیا حج لزم او کدا شرط نہ قبلی نو بیا نزما وی اس شرط تھی وی پھر سے دا شرط لگو چھے زما سر دا 10,000 مریدان دی کہ شاہ جیان باچا دا دی ٹولو خرچہ برداشت کئی نو بیا با حج للاڑ شم او کدا خرچن برداش کی نو بیا نزم شاہ جان باچا ورطوی چھ دا بلکل ورطوی آیا چھ دا دی 10,000 کسانو
د حج کولو خرچه هم چې کوم دی برداشت کوم خو ته حج لاړ شه. پیر صاحب ورته وی ټیک تا کنه د حج ایام راغلل لہذا هغه د سمندر په ذریعه او د کشتی په ذریعه سره په سمندر کې پیر صاحب روان شو. حج لا چې کوم دی روان شو شپه چې کله راغله د شپې د شاه جهان باچا لور هغې خوب ولیدو او په خوب کې جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے پا خوب کی ولیدو او پیغمبر علیہ السلام تا پا خوب کی فرمائل چستا پلار چکم دے ڈیرہ غٹا غلطی اکنا زکا چدا نیک انسان دا پھر سے او دا دیندار انسان دا ہندوستان پا زمکبان موجودی د شاه جهان بادشاہ حکومت به هم موجودی او برقرار به څوک پتی حکومت نشی غستی او دا پیر صاحب د هندوستان د ځمکې نه بهر شو نو بیا به د شاه جهان بادشاہ نه حکومت چې کوم دی دا به ځي. هغه چې کله سحر را پاسېده او خپل پلار ته چې کوم دی دا خوب بیان کړو چې ما خدا سې بیگا پیغمبر علیہ السلام په خوب کې لیدلی دی او ماته دا خبره ذکر کړې ده چې ستا پلار غلطي وکړه چې دا نیک انسان موجودی نو د شاه جهان بادشاہ حکومت په هم چې کوم دی برقراری او موجود وي او که دا نیک انسان د هندوستان د ځمکې نه بهر شو لہذا د شاه جهان بادشاہ نه به چې کوم دی بیا حکومت سي او د حکومت نه به لاس وینځي. شاه جهان بادشاہ باندې ناوخته شو او خپلو چې کوم دی پوځیانو ته او خپل چې کوم د هغه پولیس وغیره هغې ته وی چې شاه به فوراً لاړ شي او دا پیر صاحب چې کوم دی را واپس کړي چې پیر صاحب دا نه چې کوم دی د هندوستان د ځمکې نه بهر نشي. هغوی پسې ډېر چې کوم دی منډې تړې ووالې او ډېر کوششونه یې وکړه خو لیکن پیر صاحب د هندوستان چې کوم حدودو په سمندر کې د هغه حدودو نه د هندوستان د حدودو نه چې کوم دی هغه بهر شوی و دوی پسې ډېرې منډې ووالې خو پیر صاحب یې چې کوم دی را لاندې نه کړو د هندوستان چې کوم په سمندر کې حدودو د هغې نه چې کوم دی بهر شوی و واپس رااله چې پیر صاحب ختلی دی او هغه چې کوم دی د هندوستان د ځمکې نه بهر شوی دی او بس خپل زوی راپاسېدو عالمگیر بادشاہ هغه راپاسېدو شاه جهان بادشاہ یې جیل ته کړو او د هغه نه چې کوم دی حکومت واغستو. قلم په یو ځمکه باندې نیکان خلق موجودی نو بیا به د مسلمانانو حکومت وي او هغه بیا چې کوم دی د هغې نه څوک کافران اغستی نه شي او نه په هغې باندې څوک راتلی شي. خو چې کله دې باندې دینداره خلق ختم شو یا دینداره خلقو خلاف چې کوم دی پروپیګنډې وشوې او دینداره خلق د دې ځمکې نه بار کولو کوشش وشو یا د هغې د مغلوب کولو کوشش وشو یا هغې چې کوم دی د قتل کولو کوششونه وشي هغې ته د نقصان رسولو کوششونه وشي نو بیا دا حکومتونه چې کوم دی برقرار نه پاتې کیږي. په دې وجه باندې دا داسې بادشاہ چې هغه ظالم بادشاہ وي چې هغه نه خلک چې کوم دی په اور کې ولاړي تنګي د هغه خلاف میدان ته راوتل دا افضل جهاد دی. جهاد لتلل میدان جهاد ته چې کوم دی حاضرېدل دا هم غټ جهاد دی لیکن د جابر بادشاہ سره چې کوم دی د هغه سره ډغره وال او د هغه نه چې کوم دی د خلکو آزادي راوستل او هغه د اسلام خلاف چې کوم دی ښکاره چې کوم دی کوي او هغې ته نقصان رسولو کوشش کوي او داسې زبان استعمالوي چې هغه په اسلام کې جایز نه وي د دغه خلاف چې کوم دی میدان ته راوتل دا افضل جهاد دی.
الله دې موږ له په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي واخر دا